توجه توجه أنا كذا كان زندي كان يقولون لي كذا شيء دي سوى جل جسنا كتركي كذا كان زندي ولا استاد درشي ده كان زندي ده جهبل لك كلامي سوتشي خبري كوي بزيادة جدي جدي وسوبر جكندي كم كده تدريب على غير سبب ممكن يفعل غير سبب كلام تاجي كلام كده كامیابی اللہ دین کی خدمت اللہ برازی کو شب جمعہ رسول کش مشورہ تعریف کو اللہ سب تعالی کو اللہ برازی کو ایک دا دین یو اشارہ دار جدی پر انسان دیہان توجہ بنا بلم تا چاپل تک کلا اس دس کنزل ایو سړی بچ کوم دي چې کوم دي شاور دې چې کوم دي نو وای هغه ورته Gospod Mesala, da ta nije uski čekam ti, ovaj bananam da čekam ti na čekam ti. Gospod Mesala, da ta nije uski čekam ti, ovaj bananam da čekam ti na čekam ti. Da توجه وتزوجان متوجه كسر وطوال. توجه. قبل الصلاة بزميل الطاجة كنا شجر الفزاير مالي كتب. كنا الفزاير مالي سكين شاك ما نستي. أو ما ترى يقول مالي الدلائل. أو كذا حديثنا ذكر فيه. كده من سكرين شات ما تكون وصلت له وشفتم مكسل وزي ما لك وحديث دي او غيتي الله تعالى اذا ذكر كل شيء الله تعالى مرتو موضوع باندې خپل بندګان توجه فرمایي باقاعده صراحت سکرین شات راغی چې الله تعالی توجه ظالمانو چې الله توجه کوي استاول توجه